بيجرعكانو. د تیر شوي ورځو کې یو دوه کسانو بازار کې یو بل د ایګ نه نیولې او یو بل ته داسې راښکودو چې زما ذهن له داراله چې یا خو د دې ایګ دل بدل شوي دي یا د دې دونه دنګ د چې د یو بل نه شوکه. ښه 4:30 منټ د ایګ داري سلمین یا داسې شروع و چې خلک راټول شو، خلک انټرټین کېدل، نو بل طرف ته زما ذهن ته دا خبره راغله چې د دې سره خلک دونه انټرټین کېږي نو دا پاتې خلک یې د یو بل نه ولې نه راکاږي. خدا خلق دی چې دی خپلو میلمنو سرم د شاغاړي سلام په دی وجه کوي چې په دی کې منن دا 8 نمبر خلق معلومو دا کار مې واسره او کړی سره په دا کار کې خوده هر څه کتو سره زما زین ته بلا پکټ مخې تر اغلل هم چې بنن زتا سو ته په 9 نمبر کارتوس ته بارود پزې شغو نو پاسه نه خله کې شوړ ورکه او شروع کو په بولس پنیست پکټ اپ پاکستان. دلته کزه تاسو سره پاکستان حقیقت شروع کوم، زمون دومره بدبخت ملک دی که دلته څوک مري یا نه، خو د واده خوشحالۍ په خلکو باندې دید تر بید تر کوړو دپاره د واده په جنج باندې به یو کپر خوړل خپل سر ضرور خوري. هغه خلک یو چې زمون د امتیازو پوکڼی هغه ځای سستیږي چې په کمزی لیکلي یها پیشاب کرنا منع ہے. مونږ هغه خلک یو چې په مونږ کې داسې شاعران هم شته دی چې هغې خپل سوډا ډای اکسایډ پوئٹری دا پبلک واشرومونو پا دیوانونو باندی اوباسی. یہی نہیں ابھی اور سنیے. گا ہاں خلقی جو دا لور پا پیدائش پاندی خزی لپا درے کانی طلاق او دا جدی پا پیدائش پاندی خزی لپا گیب کی پا دویم زل پرگننسی ورکاو. یہی نہیں ابھی اور سنیے. گا ہاں اوزگار خیل خلقی چی اللہ دی زمون پا معلقی جنگ نراولی او چی جنگ راشی نمون و تا داسی ادریگو لکا دلالانا چی لیلا جوڑ شوی. یہی نہیں ابھی اور سنیے. دا هغه برکتی خلک چې مخ خپل سپیره وجود په مزار کې د باباګانو په کانو په خپل وجود مګلو سره برکتی کو. یہی نہیں ابھی اور سنیے. دا هغه کاپی پیس خلک چې الله دې زمون په ملک سم مشورې نو چې مشور شي پس راضی او کنه راضی خو په دې مورز په هغه نوم باندې بازار د پاپړ ضرور راغلی. یہی نہیں ابھی اور سنیے. دا هغه ماډرن ملټیپل ایکسترا جینیس خلک چې بهر ملک خلک په الارم را پاسي او مونږ په دې شما ما جانا پالک وخلا زمانا دلس روپو گی ڈائی دا بوئی وخا شلا گرانا پچرگان بیماری دا تازہ تازہ میتی ار کدی ویڈیو سرطاوست لوگ بندیم خوشحالی میں لاؤ شوی نو چینل سبسکرائب ویڈیو لائک او بیل بٹن گوری ضروری دا دا ضرور دباؤ کے What are you waiting for? Subscribe!